الاسلام دين. دا هغه مسجد تي وینې تاسو به لیدلی هم یې. دا د مسجد هغه مین دروازه یې. ده ماشاءالله دې ورسره یې اچمنیانو شان. لایټینګ سیستم مکمل رنگ لاندې یو ښایسته همدا مکمل مسجد دی. ماشاءالله دې ورسره یې داسې دی چې مخکې به بغیر د جمعې رش نو اوس که چې دوباره بیا ایشي نو د دې واري به هم ډېر خوندور. السلام علیکم ګران دوستانو، یو ځل بیا ښه راغلاست په دې هیله چې ټول به جوړ او روغ یاست او د ژوند شپې او ورځې به هم په خیر وي. د مازګر ټیم دی کندهار ښار دی عینو مینه. نو زه هم یوازې وم راووتمه، داسې غوښتل مې چې ولاړ شم یو ځای وګرځېږم هم او قدم چې و هغه مې سهار وهلی و او د مازګر لمونځ هم یو ځای وکړم. نو بیا مې وروسته فکر کې راغلو چې ته راسې داسې به ولاړ شو. هغه پروژه کې چې ما تاسو ته هغه ښایسته مسجد ښکاره کړی و، غټ ښایسته مسجد په عینو مینه کې د باغ په ساحه کې نه و، هغه دروازې ته نږدې. نو ما له هلته به لمونځ هم وکړو د خیره سره او تاسو ته به هغه مسجد هم ښکاره کړو. تقریبا د هغه راهیسې شاوخوا کېږي، د روژې راهیسې به څلور میاشتې لا پنځه میاشتې شاوخوا کېږي چې کار ورباندې شروع دی. نو بیا ما هم نه دی لیدلی، یو واري بیا ورغلم، یو واري بیا ورغلی وم هغه میلمه چې راغلی و. نو اوس به بیا ورسو د مازګر لمونځ به هم زه پکښې وکړم. نو شاوخوا به داسې وم ګرځېږو، طبیعت به هم سم کړو، تاسو به هم راسره وګرځو، ولاګ به هم درته جوړ کړو، مسجد به هم ووینو. نو تاسو راځئ ولاګ راسره تعقیب کړئ. دا هغه مسجد دی وینې تاسو به لیدلی هم یې، اوس یې بیا وګورئ. بس خدای پاک دې وکړي چې خلاص یې، دننه یو څوک ورپرېږدي په شرط د دې خبرې، ځکه بغیر د جمعې داسې ډېر خلاص نه یې مازګر مازګر. نو ور به سو نږدې د خیره سره دې خواته دا ځایونه ګوره، مخکې ټوله خالي وه. دا وینې اوس مکمل نمرې سوي دي، دیوالونه یې پرولي دي او ګیټونه یې پکښې ایښي دي. دا هغه مسجد دی ماشاءالله، داسې یو ښایسته مسجد دی، خوندور، ډېر ښایسته معلومېږي. بس نو زه چې څونه فکر کوم خلاص بي، ځکه د دې دروازې سره یو موټر ولاړ دی او بل موټر هم ورکاټ شو. نو دا د مسجد هغه مین دروازه یې. دا ځایونه یې مخکې چې زه راغلی وم دا مخ یې سره خراب و، مګر اوس یې سم کړي دي. دا د نوم بیا تاسو وینئ. نو دننه به ورسو، ما موټر هغه دی ودروئ پر هغه لاس باندې. او دا مسجد دی ماشاءالله دی ورسره یې اچمنیانو شان یم ښایسته شنه سوي دي. او دې خواته دا چمنیان خېنو ما په تاسو لیدلي وه. نو دا دی وسور ننوځم. ماشاءالله داسې ورته وګورئ، نو ډېر کار یې پر مخ تللی دی. دا هغه هغه مین دروازه ده. نو درې دروازې فکر کوم دلته لري، او درې دروازې لري. دا هغه غټې ګنبدې معلومېږي، او دا چې دی میراب یې دی. ماشاءالله دې ورسره یې ډېر یو ښایسته رنګ هم کې کار کړی دی. نو دا چې اوس دونه خوند کوي، نو کله چې بیا مکمل جوړ شو بیا به ډېر خوند وکړي. دا خېنو هغه محراب دی. ډیزاین یله یو څه پاتې دی، نو وروسته به جوړېږي. دې خوا ته هم دغه دی قلوله لیکلې ده. او دا
نو کله چې د دې لایټینګ سیستم مکمل رنگ لاندې او شایسته پر شروع ولویژنو خوان به هغه وخت وکړي، نو کله چې بیا مکمل ورپان لګیږي داسې شایسته کار یې پکښې کړی دی. د دې ډبرې څومره خوندور ده، نو بیا هیڅ وخت هم نه خرابیږي. نو دا مکمل مسجد دی، ډیری خلک هم ورته راځي پکښې ګرځي عکسونه ځینې اخلي. لوړ میراب سر باندې ښایسته کلمه لیکلې ده، نو کار یې لا پاتې دی. زم دې خواته ورته رالم مال چې مکمل مسجد ووینې، دا دې هغه کوترې او دا اوس هم ورباندې ناستې دي. او دې خواته چې دي دا خلک اوس هم لمنځو ته ورته راځي، نو لمنځونه هر وخت پکښې کېږي. او لمر هم په لوېدو دی، او دغه چمنیانو دا شیان چې یوه ماشاءالله ډېر غټ شوي دي. او دا چې مخکې چې زه راغلی وم دا ځایه دا ډبره یې نه وه کار کړې، خالي سیمېټ وه. او دې خواته دا تعمیر یې لا دونه پارک نه دی کړی. مسجد کې زما وګرځېدم شاوخوا، لمونځ مې هم وکړ د مازدیګر، هغه مسجد مې هم درباندې ولیدی. نو اوس دا خواته رالمه مخکې، دا چې دی چې تر اوسه کار یې جریان لري، کېدای شي دې خواته ډېر د تګ راتګ اجازه نه وي. نو زه بس دغسې ستاسو دپاره رالمه، سړی ته راسې ده چمنیانو دا شان به وګورو. نو شاته به هم ښایسته مسجد وینئ، ماشاءالله هوا هم ښه ده، بده نه ده، ډېره ګرمي نشته. نو کار یې تقریبا بیا هم ډېر سوی دی، مګر اوس هم کارونه پاتې دي. او شاوخوا دا د احاطې کارونه یې خو بیا بیخي پسې پاتې دي. نو د دغه ځای څخه به راځه د مسجد یو دوه درې شاټه درته ونیسم د خیر سره. نو بیرته له هغه به بالا ځو، بیا به د باندې ولاړ شو، خبرې به وکړو. ماشاءالله دې ورسره یې، څونه خوندور څونه ښایسته. نو دا ګلان شان ډېر غټ شوي دي. تېر وارې که ستاسو ویډیو په یاد دي، دا ګلان بیخي کوچني وو، او دلته ماشاءالله اوس ښایسته ښایسته ګلان دي. الله ربي والاسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ادنو اليه بجبيني. نو نو بس دغه ټوله د مسجد هغه تازه حال چې درباندې ومیلیدی، تر چمنیانو تر ګلانو، نو دې خواته کېدای شي ښایسته پواره ورته جوړه کړي، بیا به ډېر خوند وکړي. بل صلاة وللصواب اهديني يا ربي يا من استاو. د مسجد سیل مې درباندې وکړ، تازه حالت مې درباندې ولیدی چې مسجد څنګه و، څونه جوړ شوی و. بسم الله الرحمن الرحیم. زه به م وایاست چې څونه وختي د مسجد څخه راووتې، لمر ولاړ و، اوس پر دې ځای باندې روان یې. کیسه داسې وه چې زه چې کله موټر ته ختمه، نو یو مینوال مې راباندې پیښ شو. نو نه یې غوښتله چې په کامرا کې راشي یا ځان ښکاره کړي، خو بس ډېره ګپه مو ورسره وکړه، ډېر سره وغږېدو. نو ماشاءالله بس ډېر یې تشویق هم کړو. نو کله چې یو د یو مینوال لخوا یا د یو سبسکرایبر د خوا څخه یا د راغلي میلمه څخه سړی تشویق شي، نو بیا موږ ته هم ډېر خوند راکړي. نو پر دا کار یا پر دا ویډیو موږ ته څونه زحمت کاږو، پر هغه مو نور هم شوق راسي. نو ما غوښتل چې راسم دې خواته وګرځېږم، نو بس هغه هم د دوی سره ډېر زیات بانډار وکړي. نو کور یې ودان، بیا که دې چیرې دا زما ویډیو ولیدلی یا دې دا شارټ ولیدی، نو ډېره مننه درڅخه کوم. زه به هم لږ داسې وګرځېږم تر اوسه لا رڼا شته، نو ځینې ځینې نور ځایونه به درباندې ووینم د خیره سره. نو بیا به وروسته یو ځای د ماښام لمونځ وکړو، بیا به انشاءالله سره رخصت کړو. نو دا دی ماشاءالله د عینومېنې هغه غټه دروازه یا هغه عمومي ګیټ یې،
او اوس داسې دی چې مخکې به بغیر د جمعې رش نو اوس که جمعه او کنی نو رش زیاتی ماشاءالله. نو لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې هم ویلی دی چې ځای په خلکو شایسته یې، نو چې څونه رش دا دی د خوراک شیان هم پیدا کیږي، وریجې دی هر شی چې غواړي ویخوري. نو تاسو کولی شئ چې دلته راسئ، مازدیګري د هوا څخه هم خوند واخلي او خوراک هم وکړي. یو خواته هم خلک شینیا، نو دلته نو بس د جمعې په ورځ زیات راشي، نو بیا انشاءالله راتلونکې جمعه که وخت خو د خیره سره رابسو دا ځای به در باندې ووینم انشاءالله تعالی. دې خلک ناست دي تدې غیژې باسي، دې ډېری خلک ناست دي او ځینې ځوانان غیژې باسي او دا ځینې بس ناست دي سیل یې کوي. غیر شروع دی، نو دا ځینې بیا د غیر شوکیانې او دا نورې بیا چورته ناستې بس سیر یې کوي. مسجد یو شار ته دې ځای هم راسره وویني. بیا په ورځ چې ما درته وویل دلته بیخي زیات راشي، دونه راشي چې نه د موټرانو وار کیږي نه د انسانانو وار کیږي. دا ګلان یو وخت کې ډېر ښایسته شنو او بیا یې وکښله، اوس یې دوباره بیا ایشي، نو د دې وارې به هم ډېر خوندور شي. بیا به انشاءالله ووینو چې کله شنه شي. نو دا په عینو مینه کې د باغ ساحه ده، د باغ ساحه ورته وایي او تاریکه سوه. د ماښام اذانونه شروع دي، د اذانو ټیم دی. زه غواړم چې ولاړ شم ځان یو مسجد ته ورسوم، نو یو د ماښام لمونځ به په جمع وکړو د خیره سره. نو دا و زموږ یا زما نن زما ده مازدیګري یو ولاګ چې شاوخوا وم ګرځېدو او مقصد مو دا و چې هغه جامه ووینو چې څونه کار ورباندې سوی دی او څونه پرمختګ یې کړی دی. او خدای پاک دې وکړي چې ستاسو هم دا ولاګ خوښ سوی. نو تر بیا یو بل ولاګ چې سره وینو، ښه وخت، د خدای په امان. بای بای.